Assalamu alaikum. Students, نن به موږ ډسکس کوو د ویکټر چپټر ایکسرسایز. زه شروع کوم د MCQs نه. MCQs کې given دي وایي two vectors lie with their tails at the same point. دوه vectors دي او د دې tails په یو point باندې لګېدلي. When the angle between them is increased by 20 degree, که د دې دواړو vectors په منځ کې کومه زاویه ده فرض کړه 10 degree ده وایي چې ته په 20 degree باندې increase کې دا به 30 ته ورسي. Their scalar product has same magnitude with the scalar product magnitude is same day but changes from positive to negative. Values د positive نه negative ته لاړ شي. The original angle between them is نو د دې په منځ کې original angle 0 دی که 60 دی که 70 دی او که 80 دی وایي چې کله سره زه 20 degree plus کم نو د ده په ویلیو کې نیګیټیو راشي. نو ګورئ وړو دا کوېسچن ما داسې سالو کړی دی دې ته وګورئ. زه به څه چل وکړم د ده سره به 20 ډیګري پلس کړم. ټیک شو چې 20 ډیګري پلس کړم د ده نه به ټوټل راشي 20 ډیګري. دا زما سره فرست کوادرنټ دی او په فرست کوادرنټ کې نیګیټیو ساین نشته. زه به د دې دویمي اپشن سره پوټ کړم ایډ کړم 20 ډیګري دې نه به راشي 80 ډیګري. نو دا به زما سره څه راشي فرست کوادرنټ په هغې کې هم نیګیټیو ساین نشته. زه به د درېیمي سره 20 ډیګري پلس کړم د ده نه به څه راشي 90 ډیګري. دا هم فرست کوادرنټ دی. ټیک شو نو مطلب په دې دریو کې خو نیګیټیو ساین نشته خو که زه د ده سره 20 ډیګري پلس کړم نو دی به ماله راکړي 100 ډیګري. نو دی لاړ سیکنډ کوادرنټ ته او په سیکنډ کوادرنټ کې بالکل نیګیټیو ساین شته. زموږ سره کریکټ اپشن شو بی. ٹھیک شو اوس راشي واپس خپل کوېسچن نه. کوېسچن نمبر 2 دی وایي چې the minimum number of equal vectors of unequal magnitude required to produce a zero resultant. ګوره minimum number of unequal magnitude required کم سے کم څو unequal magnitude والا پکار دي. نو په دې ځای کې ما یو کوېسچن نمبر 2 ته وګورئ. که تاسو له ایکول میګنیچیوډ درکړی او اپوزیټ ډایرکشن دا به داسې راځي یو ویکټر به داسې یو به داسې د یو به دې سیټ دی یو به دې سیټ دی د یو ویلیو ا ده او بل ماینس ا ده. که ته یې دواړه پلس کې ا پلس ماینس ا تاله به درکوي 0 ډیګري. ټیک شو نو ما وایي چې ایکول میګنیچیوډ او اپوزیټ ډایرکشن نو مینیمم 2 ویکټر سم نه به 0 راځي او که ایکول یا ډیفرنٹ میګنیچیوډ وي او ډیفرنٹ ډایرکشن بیا مینیمم 3. لکه ګوره ښه دا یو ویکټر دا یې بل ویکټر واخله او دا یې بل ویکټر د دې دریو میګنیچیوډ ډیفرنٹ دی لکه دا 2 دی دا 3 دی او دا 5 دی. نو د دې به مینیمم 3 ویکټرز پکار دي. نو زه بیا ریپیټ کوم چې ایکول میګنیچیوډ او اپوزیټ ډایرکشن نو 2 ویکټرز. که ایکول یا ډیفرنٹ میګنیچیوډ او ډیفرنٹ ډایرکشن نو 3 ویکټرز به په دې اپوزیټ ډایرکشن کې او په ډیفرنٹ ډایرکشن کې فرق دی. اپوزیټ ډایرکشن 180 ډیګري ته ویلی شي او ډیفرنٹ ډایرکشن دا هم کیدی شي دا هم کیدی شي دا هم کیدی شي دا هم کیدی شي. ټیک شو نو په هغې کې زموږ سره آنسر راغی په هغې کې زموږ سره کریکټ اپشن راغی 3 minimum 3 unit vectors. ها question number 3 دی where if the resultant of two vectors each of magnitude is also the magnitude of A then the angle between them is وړو دا خبره یاد وساتئ د فکس آنسر دی 120 ډیګري. دا ستاسو په بک کې زما په خیال چې اگزامپل نمبر 2.9 دی. ګوره دا ویکټر نه دی زه به دی هم A واخلم دا ویکټر نه دی زه به دی هم A واخلم. ګوره ښه دا ویکټر A دی بل ویکټر هم A دی او دی وایي چې د دې ریزلټنټ به هم A راځي. دا به څنګه راځي ته به دا روغ ویکټر راوالې که نه او دې ځای کې به یې پوسټ کړې دا A ویکټر دی دلته راوستو اینډ فاینلی ډرا ا ریزلټنټ او دا ریزلټنټ دی نو د ده چې څومره اوږدوالی دی د چې څومره اوږدوالی دی هغه لینث د ده هم دی. ټیک شو نو زما سره به انګل څومره راځي 120 ډیګري. که F1 دی A برابر دی او ویلیو 10 ده مطلب F1 ویکټر A دی ویلیو 10 ده F2 ویکټر A دی ویلیو 10 ده او ریزلټنټ هم A راغی ویلیو 10 ده. نو ته پوه شه چې دا به صرف په 120 په 121 ډیګري هم نه دی پاسبل
په 119 ډیګري هم نه دی پاسبل. دا صرف دا یو ډیګري ده او دا فکس د پروف تاسو په اگزامپل نمبر 2.6 دی که 2.9 دی په پیج 69 باندې زما په خیال چې دی. ښه اوس راشي تاسو بیا دې کوېسچن له 120 آنسر راغی. د میګنیچیوډ اف 2i plus 2j plus 2k دا هم التی کړم دی، زه به دلته ولیکم دا راځي 2i plus j plus k. چېرته چې تاسو میګنیچیوډ والي ډایرکټ انډر روټ والي او په کمپوننټس باندې سکویرونه والي. ټیک شو، دا ما دلته کړی دی. ښه دې ته وګورئ، دا زما سره یو a ویکټر دی. چېرته چې د میګنیچیوډ والي نو په د باندې سکویر والا، په د باندې سکویر والا، په د باندې سکویر والا. نو دا i چې کوم دی دا یونټ ویکټر دی او د یونټ ویکټر ویلیو چې کوم ده هغه همیشه د 1 برابر وي. ټیک شو، د یونټ ویکټر ویلیو همیشه د 1 برابر وي. جوړو ده پین پکې لږ ډسټرب شو. ښه دې ته اوس وګورئ، دا یونټ ویکټر چې کوم دی د ویلیو 1 ده. نو که په د سکویر راشي په 1 سکویر 1 راځي، په 1 سکویر 1 راځي، په 1 سکویر 1 راځي. نو چې سکویر راشي دا اتوماتیکلی ډایرکشنز ختم شي. نو په 2 سکویر راغی د ویلیو 1 ده، په 1 سکویر دا 2 سکویر شو، دا راغی 4 + 1 + 1 انډر روټ 9 دغه میګنیچیوډ دی. ښه زموږ سره په دې کې کوم آنسر شو؟ زموږ سره دا آنسر شو. کوېسچن نمبر 5 ته وګورئ، وایي د x کمپوننټ وایي F.X چې کوم دی دا 3 نیوټن دی، فورس 5 نیوټن دی، وایي y کمپوننټ وایي صحیح. دې ته وګورئ، ښه دا دی. تا ته وایي چې x کمپوننټ څه دی 3، y کمپوننټ کالکولیټ کول غواړي، دا Fy دی. ښه دا Fy دی. F یې دله څومره درکړی 5، F.X یې دله څومره درکړی 3 او Fy کالکولیټ کول غواړي. ٹھیک شو، ډایرکټ پیتاګورس تیورم یوز کوي. هایپوټینوس سکویر از ایکوال ټو بیس سکویر پلس پرپنډیکولر. دا اخوا راواړوئ نیګیټیو ساین بشي، نو f سکویر او دا به څه شي 3 سکویر. نه دی نه څه راغی په اخره کې انډر روټ 16، مطلب 25 نه چې 9 لرکې 16 او د 16 چې انډر روټ والی به د باندې سکویر دی، چې سکویر لرکې دلته به انډر روټ راشي. ټیک شو، دا دواړه کینسل شي، نو 4 نیوټن یې آنسر دی. زموږ سره دلته آنسر څه شو؟ دلته آنسر راغی زموږ سره 4 نیوټن. ها کوېسچن نمبر 6 ته وګورئ، دی وایي چې a meter stick is supported by a knife edge 50 centimeter mark. Arif hang a mass of 0.60 kilogram and 0.80 kilogram from 20 centimeter and 80 centimeter mark respectively. Where should Arif hang a third mass of 0.30 kilogram to keep the stick balanced? The question to وګورئ ښه وړو، دا دی کوېسچن ما دې ځای کې کړی. تا ته وایي یو میټر سټیک دی د 0 نه واله د 100 سانتي میټر پورې د اوږدوالی دی. ټیک شو، ښه a uniform rod 1 meter long د ټوټل اوږدوالی 1 میټر دی. دی وایي چې 0.4 کیلوګرام ماس یې کنیکټ کو په 20 باندې، نو په دې 20 باندې 0.4 ماس کنیکټ کو. 0.6 کیلوګرام یې کنیکټ کو د 80 باندې، نو په 80 باندې 0.6 کیلوګرام کنیکټ کو. اوس دې تپوس کوي چې عارف دا 0.3 کیلوګرام په کوم ځای باندې ولګوي چې دا راډ بیلنس شي. نو دا دروند دی او دا سپک دی، نو دا بل ماس په دې اتوماتیکلی دې سپک سایډ ته لګوي. نو ما واخیستو که فرض که دی په دې ځای ولګوي په دې سنټر باندې، د ووایي چې دی په دې سنټر بیلنس کېږي په 50 باندې، په 20 باندې یو ماس دی د 20 نه والا دی په منځ کې چې دا کومه فاصله ده R1 دا د دې 50 نه دا ماینس کړي، دا راځي 20 دا د مومنټ ارم شو، او د 50 باندې بل ماس کنیکټ دی، سوري 80 باندې د 80 او د 50 په منځ کې چې فاصله ده R2 شو. اوس زموږ په اصلیت کې دا ډسټنس پکار دی د دې او د دې په منځ کې دا فاصله به معلومه کم، د 50 نه به ماین کم، ماته به زما دا پوزیشن پکار دی چې دا څه پوزیشن دی. ښه اوس ګورئ ښه وړو دې ته دې سیټ ته د کلاک وایز ټارک پروډیوس کوي او دې سیټ ته دا دواړه انټي کلاک وایز ټارک پروډیوس کوي. نو پرنسپل اف موومنټس وایي چې انټي کلاک وایز ټارک برابر دی د کلاک وایز ټارک.
انټي کلاک وایز ټارک څه دی هغه 2 دی ٹھیک شو او کلاک وایز ټارک څه دی هغه 1 دی ټارک څه برابر دی د r کراس f ما میګنیچیود غوښتي ما په پاس هغه ډایرکشنز نه دی کړی تاسو به کولای شئ r1 کراس f1 د فازي مولیکو r2 کراس f2 د فازي مولیکو r3 کراس f3 r1 به خپل ځای راشي فورس 1 بشي ویټ نمبر 1 فورس 2 بشي ویټ نمبر 2 او فورس 3 بشي ویټ نمبر 3 اوس دې ته وګورئ خبرو د دې دوانو د جی کامن وباسئ نو دا جی او دا جی به کینسل شي اوس ګورئ ښه دا مومنټ r1 ته وګورئ ښه ته چې د دې 50 نه دا 20 لرې نو دا به راشي 30 سانتي میټر او دا چې به 100 ډیوایډ کړي نو 0.3 ته راځي او د دې نه هم 0.3 راځي د دې نه دا به راشي 30 سانتي میټر په 100 باندې ډیوایډ کړه نو 0.3 به راشي نو دلته مومنټ r1 راشي 0.3 مومنټ r2 به راشي 0.3 نه دا خو نه دی وړو دا دی راغی 0.3 دا دی راغی 0.3 او د 0.3 باندې ماس دی 0.60 کیلوګرام او دلته 0.40 کیلوګرام او په انون لینث باندې ماس 0.3 لګول غواړي RF په انون ماس په 0.3 باندې لګي نو دله چې ضرب ورکړي نو 1.2 دله چې ضرب ورکړي 1.8 دا چې د پورې سایډ ته راوړي 1.8 نه به 1.2 ماینس کړي نو راغی 0.60 او دا چې د پورې سایډ ته راوړي دینه به راشي 0.20 او 0.20 میټر د بساو کې ضرب ورکړي 20 سانتي میټر ګوري وړو دا زما سره راغی 20 سانتي میټر دا ماته دا فاصله ښیي چې 20 سانتي میټر ده دا آنسر شته هلته کې خو دا جواب نه دی جواب دا ځای دی ته به د 50 سانتي میټر نه ماینس کې 20 سانتي میټر دې نه به راشي 30 سانتي میټر نو دا پوزیشن دی ښه اوس تاسو اوریجنل آنسر دی 50 ماینس 20 30 سانتي میټر ښه دا پرابلم خو پوره اوږد پرابلم و زموږ سره کریکټ آپشن راغلی سي 7 نمبر کوېسچن وی ax برابر دی 1.5 او ay برابر دی -1.0 which quadrant do the vector lie x component a plus دی او y minus دی دا surely fourth quadrant دی ښه په fourth کې x plus او y minus a dot b is equal to a cross b وی دا به څه برابر وي یہ تو وګورئ a dot b is equal to a cross b ما په دې کې کړی دی وړو 7 نمبر کوېسچن کې ما تاسو ته وی x a plus y minus نو fourth quadrant یې آنسر دی a dot a cross b وګورئ ښه کله چې ته دا کراس لرکې نو ته به څه لګې ساین تیټا ټیک شو نو په بریکټ کې دننه ما کراس لرکو ساین تیټا راغی او دا ډاټ چې لرکې دا ډاټ په ځای به ته څه ولګې کاس تیټا اوس ولا ضرب ورکې a ضرب a بشي a سکویر b ساین تیټا او کاس تیټا نو که فرض کا if parallel که parallel نو انګل به صحیح 0 وي دلته هم 0 ولګوه او دلته هم 0 ولګوه ساین اف 0 د 0 برابر دی او cos of 0 د 1 نه راغی 0 که فرض کا پرپینډیکولري نو ته به د دې ساین تیټا په ځای باندې د په ځای باندې به هم 90 لګي او د په ځای به هم 90 لګي چې ضرب ولور کې 0 پته راشي ښه زموږ سره په آپشن کې د آنسر شو 0 دا آنسر شو two forces of magnitude 20 Newton and 50 Newton act simultaneously on a body یو فورس چې کوم دی هغه دی 50 نیوټن او بل فورس چې کوم دی هغه دی 20 نیوټن دی وی which of the following forces cannot be the resultant sum نو دا اسانه خبره ده a plus b والی 50 جمع 20 ته د نظر راغی 70 او بیا والی a minus b 50 منفي 20 نو د نظر راغی 30 او د 70 په منځ کې به آنسر وي د 70 نه غټ نشي کېدی د 30 نه وړوکی نو دا پاسبل دی دا پاسبل دی دا پاسبل دی خو د 30 نه وړوکی نه دی پاسبل ٹھیک شو that is the correct answer ٹھیک شو دا ټول correct answer نه دی 10 number question دی وی if dot product of two non-zero vector a and b is 0 then the magnitude of cross product is وی که فرض کړه دوه vectors dot product 0 نو magnitude of cross product وی صحیح دې کوېسچن ته وګورئ وی که a ډاټ b 0 وي a کراس b میګنیچیود پر څه برابر وي
نو A ډاټ B 0 نو دا کنفرم خبره چې انګل به 90 هوګه درته نه یاد نو A ډاټ B is equal to 0 د په ځای ولیکه AB cos theta دا AB به دې خوا راوړی دا به شي 0 او cos چې پسې راوړی نو cos inverse 0 به څه برابر شي 90 نو انګل 90 دی اوس A کراس B له راشي A کراس B به څه برابر دی د theta په ځای به 90 ولګي sin 90 د 1 برابر دی نو A کراس B is equal to ABN ته راغی او چې میګنیچیوډ یې والي نو میګنیچیوډ دا ډایرکشن ختم کړي نو انسر یې سره راغی AB دغه زموږ سره انسر شو که تاسو وګورئ په دې کې زموږ سره دغه سی انسر دی ښه دې کوېسچن ته وګورئ وایي the sum of magnitude of two vectors is 16 Newton دوه ویکټر دي چې پلس کې وي 16 نیوټن ته راځي if resultant is 8 Newton که دا resultant یې 8 نیوټن دی and is perpendicular to the minimum force then the vectors are کوېسچن کې وایي که نه وړو په دې لږ ځان پوه کړئ دې کوېسچن ته وګورئ دوه فورسز دي یو فورس دا دی ټیک شو یو دا دی وایي دا دواړه چې پلس کومه که رجوي 16 ته راځي وایي د دې ریزلټنټ 8 دی نو ته د دې ریزلټنټ وګوره ریزلټنټ د دې راغی 8 نیوټن خو وایي دا د وړوکي فورس ته پرپنډیکولر دی نو ما د وړوکي فورس ته پرپنډیکولر ریزلټنټ راکولې یو ویکټر داسې و د پاسه مې داسې کېښود او دا یې ریزلټنټ شو صحیح شو ریزلټنټ یې 8 دی او د 7/14 راځي پیتاګورس تیورم یوز کا hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square a square is equal to b square plus r square دا دې خوا راوړه او ماینس بشي اوس په دې r square دې خوا راوړی په د باندې منډه روش دی خو ختم شو ښه او a square minus b square نو ما پکې a option پوټ کړ دلته مې لیکلی put value from option a ته b پوټ کا c پوټ کا d پوټ کا option a دی 10 square minus 6 square دې نه بس راشي under root 64 هغه 8 ته انسر راغی ما دلته کې ځان له ویکټر جوړ کړو چې کلکولیشن مې وکړو ریزلټنټ ته 8 راغی دا راته دې په سټارټ کې ویلي چې ریزلټنټ به 18 نو دغه یې انسر دی فورسونه څه دي هغه ا اپشن ټیک ته یو 10 دی یو چې ښه موږ سره فورسز کې کریکټ اپشن څه راغی هغه راغی ا اپشن find the mass of uneven rod ګورئ وړو دا یونیفارم نه دی دې ته یونیفارم ویلی شي دا سایډ یې غټ دی او دا سایډ یې نری دی uneven rod دی چې کوم شو شوی دی its center of gravity is 14 centimeter from A د A نه 14 سنټیمیټر د center of gravity ده خو اوس دی په دې بیلنس کېږي کوم ځای پورې چې وزن تړلی دی د هغې فاصله ده 20 سنټیمیټر ټیک شو او د دې ځای نه تر دې ځای پورې څه شو دا شو 14 او د دې ځای نه تر دې ځای پورې څه شو 30 د بقایا به څومره شي 13 over 16 13 over 14 minus کې نو دنه به راشي 16 دې تپوس کوي که نه وایي د دې راډ ماس څومره دی ګورئ ښه دې کوېسچن ته وګورئ ښه وایي د دې A نه په 14 سنټیمیټر فاصله ته د سنټر اف ګریویټي ده د دې ځای نه والا تر دې ځای پورې فاصله 30 ده د R1 به څه شي د دې ځای نه والا تر دې ځای پورې د دې 30 نه 14 ماینس کې او R2 به څومره شي چې په کوم ځای باندې 80 ګرام ماس تړلی دی 40 اوس ګورئ ښه یوزینګ پرنسپل اف مومنټس د دې راډ خپل وزن چې دی که نه هغه انټي کلاک وایز ټارک پروډیوس کوي او دا وزن چې کوم دی د ټارک کلاک وایز ټارک دی نو ما ولیکو R1 کراس F1 R2 کراس F2 شو ټیک شو اوس ګورئ ښه دا فورس 1 څه شي دا د دې راډ خپل وزن دی ما ورته W1 وویې ټیک شو او R1 به څه شي R1 دا دی د 30 نه د 16 ماینس کړئ به تعالی R1 درکې 30 نه 16 ماینس کړه او دا خو چې فکس دی 20 د دې ویټ 2 په ځای ولګوه M2G ویټ 1 په ځای ولګوه M1G د ویټ 2 په ځای ولګوه M2G G او G کینسل شو دا 16 به دې خوا راواوړي دا به راشي 20 ماس 2 څومره دی 80 ډیوایډ بای 16 چې ضرب ول ورکړي نو 100 ته راغی نو انسر څومره شو 100 ګرام شو ښه زموږ سره د دې انسر سره راغی 100 gram. Question number 13 why the following diagram shows uniform rod with its midpoint on the pivot. Pivot دې ته ویل شي مخکې ورته موږ فلک رامنو There were two equal forces are applied on the rod. Two equal forces पे अमल करें.
دی یو بره دی یو ښکته دی دواړه بره دی یو بره دی یو ښکته دی دواړه ښکته دي. A shown in the figure which diagram shows the rod in equilibrium. که تاسو د A option ته وګورئ کنه نو دی داسې چورلي او دی داسې نو this is equilibrium کې دی نه دی دا خو نه شو دا دواړه فورسونه به دا باډي بره طرف ته روانه شي نو دا هم equilibrium نه شو دی داسې فورس دی او دی داسې نو دی به چورلېدو شروع شي نو دا هم غلط دی. دلته اوس وګورئ کلاک وایز ټارک او انټي کلاک وایز ټارک یو بل بیلنس کوي that is the correct option. 14 number MCQ way with the angle between the equation A dot B magnitude the A cross B magnitude बराबर दें दे तना तब उसके the angle पके मालूम कहा डेटा उस बुरे तो फर्स्ट का A dot B बराबर ही the A cross B A dot B रेशो AB cos theta और A cross B रेशो AB sin theta unit vector the magnitude न ची बाहर रो बस दावा खत्म शी नो cos बदे खरा वाड़े और AB बदे खरा वाड़े द्वारा कैंसिल शो sin by cos दे शो tangent और दिन पर रूट शो 1 उसका tangent दे खरा वाड़ा और जो tangent inverse 1 दिन पर से रूट शी 45 द का आंसर देखा. बिया द लास्ट नंबर क्वेश्चन दे के खुदा शो at what is the net torque on the rod on a wheel of radius 2 meter. net torque मालूम होल दी उस दा डायग्राम में दिल जोड़ खड़े दे देता हूँ को रेखा 5 न्यूटन दा क्लॉकवाइज दे दा एंटी क्लॉकवाइज दे और 10 न्यूटन चिकन दे दा क्लॉकवाइज दे रेडियस 2 मीटर दे द नेट टार्क एक्टिंग पूरा टोटल टार्क बसई दा क्लॉकवाइज टार्क और जमा एंटी क्लॉकवाइज टार्क क्लॉकवाइज टार्क चिकन दे कने दा हमेशा नेगेटिव और एंटी क्लॉकवाइज टार्क हमेशा पॉजिटिव नो मा दा क्लॉकवाइज पर जे बांधे बोली को چې r clockwise او force clockwise او r anti clockwise او force clockwise نو مومنت arm خو د دوانو د پاره 2 دی ریډیس او د anti clockwise ویلیو 10 ده او د سوري د clockwise ویلیو 10 ده او د anti clockwise 5 د نه براشي 20 دی نه براشي 10 چې دوانه ماینس کې نو ته ولي کا 10 نیوټن میټر د نیگیټیو په ځای باندې سولي کا clockwise دغه زموږ سره انسر د ما لیکل دي چې clockwise ټارک نیگیټیو دی anti clockwise ټارک پازیټیو دی دا وړو زموږ سره په دې کې راغی 10 نیوټن میټر کلاکوایز دا ښه انسر دی ښه اوس راشي وړو په دې کې زموږ سره د نومریکل پرابلمز دي